کوبائی ڈیرہ غازی خان پہلوانا گورا کنا ڈیرہ غازی خان نے کھا کمائی والے خواہ شیرا والم دلا گورا من خود پوری کرنا زیادہ من تور زرا نالما اگوان تبي تور والا تور والا ما تور بدل والا
मुलक माले वाला सदाकत भाई, कौन सा घोड़ा पसंद आए? आपने उधर कारी से सौदा किए, इधर चंगे चंगे घोड़े देखो। हाँ देखो माशाल्लाह। رزوی خو خاننه چې اوس استل راولم لاسپا موټر کې هم مزه کې خدا سونو خوندوم بیلم خوندې تا سونو کې مګر ځکه نه دا غي بیل خوندې دا زه هم بچو اوس په بدل راولم پم کې به سره ولاړې څنګه خو خان وګوره وړې راځي خان تر غلو یار چکر لا دا شغل نه دي کنه شغل نه مونږ وګورو چینی هستی او کاری جان چلے جوڑے وایا کنا کاری خان خیر ہو رہا مچان مچان نکلی اور کے خیر دے ویڈیو میڈیو موقع صداقت تم مسوے لے یار میں اگڑا سنے مسنے دی مغسی کاری جان نا اڑے رہا غازی خان خان دم والا نور سنگے کل رہا گلے کاری اس رہا لے پازار رہا پازار خونو شیلہ رہا بس کرا لے ولا مونږ هم پرون سهار راناسو اته بجې او د شپې اته بجې کوس کو مونږ هم ډېر لیټ شو بس نور خیر دی کیا بھائی ماشاء الله ماشاء الله مری تو کالام مدین دے وور لے شگو خوند والا گورا گل زمانہ کمیو دے خوخت شد والم دل بیا یار نویدو سادا ونجی تم ہوا یا نویدو سادا ونجی تی جوڑ شوئے دیکھنے یار
Agora! Ah, quando arriviamo? Vieni a fare.
खड़े हो जा ए। ਸੁਧਾਰਨਾ ਤੁਰਿਆ